چاکے چے درد ہو دے اسلام پیغمبر صحابہ ہوتا ہوئے چو صحابہ ہو اگر سڑے در تو خیم چے ٹولو مرے خدای و سرا و ما سرا دشمنی کری او پر پینزو منٹو کی جنت تلاش صحابہ آریان شو چی یا رسول اللہ دا بسنگا سڑے جنگ شورو دے یو کافر رامنڈا کھڑا دے کافرانو دے صفنا او دے مسلمانانو پا صف کی کلیمہ ہوئے لہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہوئے او دے مسلمانانو دے طرف پہ ور آگئے خوچے ور آگئے پا پینزے منٹ ہے کہ پا تو رو لگے دو سر قلم شو پیغمبر پا لا شد رے دو او صحابہ تیوی چی ادا سڑے دے چی پا ٹولو مر کی خدا و رسول تا بدویلی دی منز او دا سے ندے کرے خوچے را آگئے او دے دی طرف شو ایسے نو کریو جنت تا بزی تا سبار سکڑی ماما و دوزخ تا بزی که خدای تا منظور آوان ارز بم کری منزون بم کری دا تندی بم سای با دسی سلولی ایو سڑه دا تنده بی پا دیز مکا پوری سلولو منگ آغا زمانه که رامداز کیو سی وچه تنده بی پا صف کی خونو داسی داسی بی کن مارتل چه کی کرنه ما تا کیوں ملنے ما تو چھ منے سنو ہے کہ ایتھے محراب لگ جاوے تا دوزخ دی اگ آرام ہو جاندی چھ پتندی کے محراب ہو لگی نو دا دوزخ اور پہ آرامی گی نو ویل زدکہ دا تندے مگم چھ محراب میں ہو لگی مال داس چلو کا چھ سیخ گرم کا داغ والا وار کا چھ محراب دی ہو لگی ماما پا محرابو نو ندا تاسو تجربہ ہو کئی دا تاسو ٹول غریب خلق یہی اگر جدا زما خبرې څه د لیوانو غوندې تجربه وکړې سرمایه دار او خان او نواب چې په اجره کې ناست دي او ته داسې سپېره غوندې ورشې السلام علیکم خان تاسو داسې سلام کوئ السلام علیکم خان تهانې تاسې چل کوئ آدر تو چنگا گول وعلیکم چنگا شیخا جیسے وہی در تک ہے نا ہاں خلقیم گنگڑی دی تو دیسے کہ السلام علیکم خان وعلیکم چنگا شیخا خیر بدمر دانا سال دے خی جوڑے بیگا دے روٹائے سر ترکاری خوڑے لے ندا بچی دے سنگا دی روزگار دے شتا نشتا دا تا پوسی جاری کرے پا دا وقت کی دا خپلی عزت تماشاو کا چه تورشه او ده سر بل خان او نواب ناستی او تا من گونده سپیره و غریبه سلام علیکم خان علیکم بیا آقا خان سر پا خبروش الله اکبر عزیزان و عرض میں داؤ چھ پا دنیا دا خدای کے با اہل دنیا چی دی دا خپل نکی پا مانزے کی چھ کم الفاظ و انتخاب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرے دے اغا بیان استاسو پا مخ کے را روان دے عزیزانو منز خطا سٹول کوئی
پا منس کے دا کم الفاظو چیز استاسو پا مخ کی تشریح کوم نو دے منزکی با تصور هم دا کولوی مثلا ایا کنعبدو توه نو تصور بدیم داوی چه خدایا زد عبادت امتاتا کو یا و ایا کنستعین توه نو تصور بدیم بدیمونس که دایی چه خدایا امداد هم زتانا غوارا اس افسوس پا اغا خلقو دے سوک چی منز کئی او دا منز معنا و مطلب نپوئی یو گردان یاد کرے دے او منس کی آغا گردان ہوئی او پدی پوئی گی نا چه ما خدای تچو ہوئی او اللہ دا منس دا دی الفاظو پا جواب کی ما تچو ہوئی دی منزکی چه کم الفاظ دینو دا ختم اللہ تچو ہے او اللہ هم داغے بدل کی تا تصوئی نچت پٹول اورس کی پینز زلا یو ذات سر ملاقاتو کے او پدی پویم نشی چی ما چووے او اغیرہ تصوئی دا تمون تاسو ټول دې ته سوچ وکړئ چې اوس دا مونځ دی یا دا هغه مونځ دی چې په دې به مونږ ته په قیامت کې نجات کی یا په قبر کې دا مونځ به مونږ دپاره سبب د نجات ګرځي دې ته سوچ وکړئ عزیزانو دا پٹول عباداتو کی یو اہم عبادت تے اس اغا اغا اہم عبادت تا دو حقیقت پی جنی نا پی پوئی گی نا دیدا سی مثال دے لکت چاہتا بند لفافہ کی و توفہ ورگ لفافہ دی بند در آواغستا ہو او دی نلی دی چی دی کتس دی او چا تهور کی چی جی دا زما طرف نه توفه والا اغا در توی دا سشه دی تو ارتا والا که پوی ما پی خوالا ما بوی سنگا پی پوی نی چی تا جو شیر اوڑه دی و تی پی جنی نا پوی پی نی لفافه کی بند شیر دی و توفه نامه دی پی کیخ الٹا باغا سڑے ہوئی جزا خوارشی چرتا بم دی پکی نہیں روڑے زدا سی توفے نہ قبلم چیتے پک پلم نہ پیجنے نو اللہ تا بدا منس تا توفتن پیش کے ہاں جی
توفه به زکه چې د الله ټول عبادت چيلي دا زمونږ طرف نه الله ته به توفه وي او ډالۍ به وي او د دې په بدل کې به تې څه غواړو نو په کوټه روپای باندې یا په دیسی لوډ باندې دکاندار سودا ورکوي یو سړی ته دې کوټه روپۍ یا تانیز یا سلورانیز ورکو چې چڼه یې راکا آ سړی چې ولیدل چې دا خو کوټه دی نو شی د هغې بدل کې در کول خو پرېږده الټه به دي یو دوه څپېړې به وایي چې دا کوټه شیزونه په ما چلی اوس کوم قوم چې د یو شي ماهیت نه پوهېږي د هغې حقیقت نه پوهېږي او ته هغه خدای ته پیش کړې نو خدای به ووایي ښه ده دا کوم منځونه دي په دې کې تا څه غوښته چې هغه زه اوس درکړم ته به وایي چې دې نه خو نه یم خبر چې څه مې غوښته خو خو دا منځونه به ستا په دې مخ درولي او درته به وایي چې دا واله او په سر یې ګرځوه د دې قیامت په دې میدان کې دې وجې نه کوم کار چې کوئ د هغې په ماهیت به او په حقیقت به ځان پوهوئ او بیا به دې په منځ کې هغه تصور هم وي چې ته یا که نعبدو ووایې نو دا به دې تصور هم وي چې خدایه زه تا نه سوا بل چا ته عبادت نه کوم ایاک نستعین ہوئے نو دا بد ایمان می او دا بد تصور می چی اے اللہ زی امداد ہم بغیر تانا بل چانا نغوارد